د نظم عنوان دی د افغان پیغلې ماتم. په وطن تورې تیارې راغللې، یو شور لګیا دی زما د زړه په کور کې وینمه چې اور لګیا دی، د نازولیو خاپیریو سره زور لګیا دی، یو ناروا سلوک د کلي کور په کور لګیا دی، د وطن ټولو شزلمیو ته پیغور لګیا دی، د وطن پیغلو ته په سپکو سپکو تور لګیا دی. دا ورته وایي وطن پرېږدئ او کورونه پرېږدئ، د دغې خاورې څخه وځئ سمنونه پرېږدئ. د کرایې خلک مونږ ته وایي ځناور خلک یې، تاسو بیخي د انسانیت څخه بهر خلک یې، تاسو په ټول جهان د ټولو نه بدتر خلک یې، تاسو د امن دښمنان یې، د لوی شر خلک یې، تاسو بې حسه بې قیمته لوی کمتر خلک یې، تاسو د دغې خاورې نه تاسو د بر خلک یې، تاسو بیخي په دغه خاوره باندې بوج خلک یې، تاسو خونخوار او سړي خور یجوج ماجوج خلک یې. د دې وطن د خوشحال خان زمن بیخي خاموش دي، د ایمل خان د دریا خان زمن بیخي خاموش دي، د عجب خان د میرویس خان زمن بیخي خاموش دي، فقیر پی د پیرو خان زمن بیخي خاموش دي، د خان شهید د بچا خان زمن بیخي خاموش دي، د ګل منیرو د خاندان زمن بیخي خاموش دي. کډې باریږي زړونه سوځي ارمانونه سوځي، احساساتو چغې اورمه کورونه سوځي. زه یوه افغانه بې وطنه او غمجنه پیغله، زه یو تصویر د ظلم جبر مړغجنه پیغله، زه یوه بې قدره خړه پړه بې تشتنه پیغله، زه په زړګي باندې پر هر خوږمنه پیغله، زه په دې ټولو پښتنو باندې مینه پیغله، زه د دې ټولو پښتنو نه ګیلمنه پیغله، زه په ژړا ژړا کې لاړم په ترخم ووتم، خپل وطن نه خپل وطن ته په ماتم ووتم.